بسم الله الرحمن الرحیم. هذا دا یعنی دا بالقسم ذکر دے. و ان للطاغین او یقینا د پاره د سرکشو لشر مآب خامخا بد زید ورتلو دے. جهنم یسلونها دن بکړی شي دیتا فبئس المهاد نو بد بچونه دا بد بستر دا. هذا دا فلیذوقو اوسکی دی لرا اوبویل شي اوسکی دی لرا حمیم گرمی اوبا وعساق وینزوی واخر من شکله ازواج او نور په شکل د دی باندې جوړی جوړی عذابونه دي. هذا فوج مقتحم دا دی یو ډله یو ځای کیدون کی معکم تاسو سره لا مرحبا بهم ندوی خیر علی دی لرا انهم صالو النار یقینا دی با دن کړي شي ورتا. قالو وی دی بل انتم بلکی تاسو لا مرحبا بكم ندوی خیر علی تاسو لرا انتم قدمتموه لنا تاسو را مخی کړو مونږ لرا یعنی دا دوزخ رات تاسو خودلې ده. فبئس القرار نو بد زید پات کېدو ده. قالو وی دی ربنا ورب زمونږه من قدم لنا هذا چارا مخی کړیو مونږه دیتا فزده نو زیاد کی دلرا عذابا من النار عذابا ضعفا من النار عذاب دو چند اورنا. وقالو ویدی مالنا سدی مونگ لرا لا نرا چی نوینو مونگا رجالا نغسری کننا نعدو من الاشرار چیو مونگا را بلل بمونگ دی لرا د شریانو نام. اتخذناهم سخریا آیا نیولو مونگا غیلرا پټوکو باندې امزات عنهم الابصار یا کګیدی د دینا سترګې زمونگا. ان ذالک لحق یقینا خامخا دا حق دے تخاصم اهل النار جګړه د اور والو